او د پټ عمل یو فائدہ او اجر په دنیا کې چې الله ورکی یو خصوصی امتیاز چې پټ عمل کوم کې ته الله ورکی په دنیا کې خپل اعمال پټ ساتي خپل عبادتونه پټ ساتي دا الله سره یو راز او دا الله سره یو خصوصی تعلق د هر مؤمن سن س اعمال دسی خو پکار دی کنه چې د قیامت په ورځ د الله سره ملاو شي او هغه ورته پیش کی دا خالص تا د پار استاد بغیر بل چا ته پته نه و نو د دې پټو اعمالو اجر چې الله ورکوي په دنیا کې په آخرت کې خو د دې اجر ډیر زیات دی ځکه د الله د پاره دی لیکن په دنیا کې د دې پټ عبادت د پټو اعمالو چې خالص د الله د پاره ای الله تبارک وتعالى د دې اعمالو نور د دې رڼا د دې انسان په مخ باندې ورواچي او د خلکو په منځ کې محترم او معزز جوړ شي د ده په چهره کې او د ده په مخ کې یو نور الله پیدا کی دا غ نور سره د په دنیا کې ګرځي او د انسانانو په منځ کې د ده یو ډیر لوی مقام او عزت جوړ شي کم زیتم دی ورزی ناشنا زیتم ورزی نو د ده غ نور د خلکو په زړونو کې د ده عزت پیدا کی او کم څوک چې خپل اعمال د ریاکارۍ او د خلکو ته د ښودلو دپاره کوي چې ما خلک وویني خلکو ته اعلان وشي چې دا نیک سړی دی دا اوچت سړی دی دی داسې داسې عملونه کوي دا یې خوښوي الله تبارک وتعالی د دې اعمالو چې کوم نور دی د ده د مخ نه هغه واخلي لرې کړي د ده شکل مکروه شکل وګرځي د خلکو په زړونو کې د ده عزت ختم شي دا د الله د تعلق او د بے تعلقۍ نتیجې لا اله الا الله لا اله